بابا دا ابن عروض دا داس علم توي تباري كي دا شعر سيني او دا غلط قتل كلام موجود يقصد به وزن والتغطية دا داس كلام دا شعر تبدي كي وزن او قافية دوارا مقصود دي دا الوزن والتغطية شعر باري كي قافية بكي همي او وزن تکی هم دی قدی مسئلہ کی دا علماء یو اختلاف دے چھ قافیہ معلوم دل دا شرط دے او کنلے دا قافیہ خوب دلینا پتہ لگی کہ یو شعر پس دویم شعر راشی نو دا دویم شعر کی قافیہ دا اولی دی شعر پشانوی نو علا غبا دا شعر دی نو دا با علا غی معلومی کی چھ کم از کم دو اشعار دی او د شعر د پاره دواله شرط نه ده د دیو جنا دغه علامه شکاکی رحمت الله علیه دا فرمایي چې دا وزن والا او تقافیه مالا یعنی صرف وزن والا او قافیه نه ده کلام یقصد به الوزن والتقفیه موا دا وزن والا او قافیه د دې د توابع نه ده دا توابع په هغه صورت کې اغستې چی چې په کوم صورت کې د دې سره نور اشعار دي او دا قاعده ده چې شعر یو شعر توي او بیت یو شعر توي او د هغې نه بعد دا شعر د هغې نه یو نه دو دریو زیاتو ته وویلی شي نو داسې اشعار چې تقریبا وو یا لس اشعار یي نو دې ته قطعه وایي او چې د دې نه زیات شي نو هغې ته قصیده وایي نو دلی اوزان با طول دا قصیدی یا دا قطعی طول یو برابر دی نو دا خوب علا ری تاسو پیجنه چه من اوزان پیجنه نو دا اوزان دا پیجندو دا پار ضرورت دی او دا قافیه دا معرفت دا پار آسان طریقه دا قافیه دا من دا قافیه تل حمزه والی دا دا قافیه تل حمزه پا حقیقت کی قافیه تل حمزه دا دا اصل کی ربیل الحمزه دا قافیہ بھی چیز دے قافیہ یو لفظ تلوئے قافیہ کل بری حرف نہ جوڑے کل سلور نہ جوڑے کل فیزو نہ جوڑے کل شپر نہ جوڑے کل رو نہ جوڑے قافیہ ابدی گی او حرف روی دے ابدی گی حرف روی یو دے صرف تا حرف روی دے تے کہ حمزہ دے نو دیتا منتہا دیتا منتہا قافیہ تل حمزہ نوائیو بلکہ ربیع الحمزہ وائیو تو قافیہ پر دا تسبیہ دا کل پہ اسم دل جس سر اشوی دا دا دی وجنہ قافیہ من دا قافیہ تل حمزہ واغست ہے یا دا واغست ہے نو دا دی قافیہ دا حرف عربی دا دی لحاظ بکن نو قدی اشعار کی بمنتدہ سے راجی کہ دا قافیہ دا سلا قافیہ دا سلا دی غالباً دی دا کی ملی کلی بھی دی بازی کتابی جو کی تاسو دې دای په دانه دا موته نه دي څو باندې دا ضرور نسخو کی شتا دے او بھائی نو نسخو کی دا قافیہ وغیرہ دا سیزو نہیں تو وردہی نہیں دیم بیچے دے نو دا غد کار کرے رہے دے فاق المدارس کارے کرے رہے گورے دا صفہ تیرا وغند المغنی و بنا کافور دانا دیکھ زدر تا یو سو حرکون وقت بیانی دا
انما التهنئات للاكفائي ولمن يدني من البعداء. دا بعدائی کی دیکھے قافیہ سرا دائی دیکھے قافیہ دائی دے دائی ولی دے قافیہ با یو حرف ساکن سرد ساکن متقدمانا سرد یو حرف متقدمنا دا با قافیہ نو دائی دائی ہی اصل کی دا قافیہ دا دالنا شروع کی گی دائی ہی او جدی حمزہ نہ رستو پیدا کی گی یہ دائی ہی کی دا حمزہ نہ رستو یہ پیدا کی گی نو دائی ہی پا حقیقت کی قافیہ دا او جدی کی حرف روی سر آگلے دے حمزہ آگلے دے نو جدی وجہ ردی تمنگا قافیت الحمزہ وائیو نو جدی حرف روی نہ رستو دا دائی ہی دا حمزہ نرستو چکم یہ پیدا دا دیتا حمزہ دیتا وصل ہوئی دیتا حمزہ وصل ہوئی او دا دی حمزہ نمخ کی دا علف چکم دے دائی دا علف چکم دے دیتا ردف ہوئی دیتا ردف ہوئی تو قضیہ با کل دا حرف روی با دا سی چکل با پائی کہ حرف وصل بھی او حرف وصل بدی بدی دائی ہی کی اغیی راغلی دا نو دا اغا حرف وصل پکی راغلی دے او مخی تی علف دے نو دا علف دا حرف ردف دے نو دا مردفا شوا او موصولا شوا مردفا موصولا دی بازی کتابونو کی با دا اغیی بیانم کری تو چا سر زالا نسخی با اغیی کی بددی سیزونو فرق راشی با هر صورت دا با انشاءاللہ پدی کی بزتا ستا دکاتی اگر اقسام بیان کم او بیا با دا پا قصیدہ کی با منگا چلو او لو وزن چلو با علا غی قومتا منگا سا اوزان او آئیو سا اوزان او آئیو تی با دی دغا بانی اوزانو با دی پوٹو دا اوزانو دا شروع دا پارا دا ضروری دا چی منگ حروف او گورو دا پا کلام عربی کی دا حروف یا دوئی دو حرفی نو اول مو تحریک وی او دویم ساکن وی لکا لو لو دو هر بلی یو متحرک دی بل ساکن دی دی تا سبب خفیفہ وی او کچر دوار مو تحریک وی لوا یا لیما لیما دی تا سبب سقیلہ وی او کتریو حرفو نو یو دیوالی سوی نو دری حرفو کی کچر دو اول متحرک بھی او درین ساکن بھی لگا فعل فعل جو درین ساکن شو او کل ودا سی چی پریمس کی بساکن فعلو فعلو جو کم دیتا وطد وی جو کچر آخر کی ساکن بھی نو اتا دی مجبوع ورطا ہوئی او کچری نہیں نو اتا دی مطروق ورطا ہوئی او کن سلور کلمونا کلمہ جوڑے نو سلور کلمونا چی جوڑے نو آگئی کی سلور متحرک راگلی دری متحرک سلورم ساکن او کچری سلور متحرک پنزم ساکن بھی نو دیتا فاصلہ صغرا فاصلہ کبرا ہوئی دی مثال علماء ویلی دی لم ارا علا زہر جبل سبکتن لم ارا ما ندی لدلی علا زہر جبل پشاد غربان دی سبکتن میان نو لم دا سبب خفیفہ دی او ارا دا سبب سقیلہ دی علا دعوت بھی مجموع دے حالا حیل لا متحرک او علف لا شو ساکن شو نو حالا دعوت بھی مجموع او ظاہری دا ظاہری وطبی مفروغ لے او جبالین جبالین کی بتنوین مستقل حرف گری جبالین لام دادری متحرک او غلون ساکنہ دا سلور تو جبلین
دا فاصله صغرا شو او سما کتن سین میم کاف تی او اول پسی تلمیم نو دا سلور متحرکا پنځم ساکن چرتا با دا سلور متحرکونا زیادی متحرکات پا کلام عربی کی موجود نشی رات لے نو دا بنیادی اصول دی دا بنیادی اصول دی پسی ببیا تدید یوگل سردیو دے دولیو طریقہ با گور او بیا با اعلین کلمات اوزار پیدا کی دی بیا بتا سو تا انشاءاللہ و عزیز با کتاب بیانا کی مشکلات دی بس پلیر بانی بیتا تا مجھے